دغه بچی مور کې تلې دوت ده کور پرې خې دي او پلار نه شي سٹارټ کړی دي نو تکلیف کې دي ډیر سخته کې ژوند تیری کدا ویډیو د مور ګوري ورته امرا شهره زوی در پسې پسلګو سلګو جاړي امی چرته لاړ بچی گل پشان پری ما بڑی بہ بربا چوری لاسا نہ نشو تماشو ردے لاسا گل پشان ویرا میں کڑ امی پری خود مار دی باندھی قربانی کو میں یار چیز پنی کا والا کم کو پیر لے جینے دا پیسی چرتا ناشی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پر احمد اللہ چھ بخون کو مہربان دے کرانو کتن کو پور شیو گھیٹ دارنگ نہ غیب پور کی زندگی سنگ تیری قدر مندو چرتا مزے مون سریو سے زدا غ مور اکیلا ور زما افسوس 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 السلام علیکم سلام السلام علیکم مور کی خی خیر دے بس دوارا تکا وا دوارا تکا وا ہا لا ده خساتا شالوس زمون غدا आवाज چیت کو نقطه ډیر ډیر خوشاله کو خدیم پاک مونږ ته ډیر تکلیف ته مونږ ته ډیر سخت دی پورتو ګور دی لاتو ګور مونږ دل توسیګو ورکه دار ته وای دی کور کې دی کمبري سہالات کې دی دی کې خو زه پځه مان دی ګند پروت دی دل ته چټای بس پدې کې دا جون ته روغ دل تناس دی نو سوک مجبوری دا کور نشته در دی ور نشته دا ما شومان دی د دې مور نشته او دا درې ما شومان ما سری ما خام لاړه شه مل ته خیراتي روټي ورکه غد وی تر وړم او هغه دی دروازې مخری د سحر مخری د ما خام خو بوک ته ډوبو ما غور کوم زمون دا جون دی اسم نشته دی چې دا ما شومان سبق وي او چرته علم کی چرته تعلیم کی ستې جوړ شي اسم مله نه ور دی دلته ما سره سې دی داخل کړی نه اسکول کې مور کې مدرسه کې اس کې مم نه دی داخل کړی ولی وجه صدا وجه دار چې اس بس مې نه کیږي غریب خزه مې سوک مم نشته یو د الله سره مې ده خپل خپلوان ماما کاکا ترزوی حکم نشته ټول رانه لا سغشتي غریبي مې زور ده ولی لا سغشتي په دې غشتي لري چې د کاروټې برانه غواړي پیسې برانه غواړي جامه کپڑا برانه غواړي بیمار یې ما خپل مې پینځه پریشن کړی دی پګې مې راته دی کړی دی خپل مې خراب ده د علاج اس پتہ میں نشتا دو یہ بھی روپے درک ماں سے رہنے لگی چیزا ماں شمان تا جامعے والم لا کپڑے والم لا خرچہ والم لا سوال اسم نشتا والا مورے اسم نشتا غم بس مرشے ویدی نشتا دا بچی بدا بچی دی نمور تلی دو بدا ماں شمان ماں سے رہ دیا دستا دا لور بچی دی دزوی بچی میری دزوی بچی مور تے چرتا تلی دا مور تے بس را غریب و بیا اس بیا تختی دلی زوی دی زوی غریب بی پنشو تماشو پروت تے ندی ما شبان خدای سره د بزور تیم د ول د قشن ناغوندو مو دوی ته ور کوم دوی ساتم زوی د نتلې د نشو تماشو خوړو هغه نشو تماشو خوړو خدای ته تلی دا خدای راغلی و مونږ پیړو سی دل اوم کلا غوا پس لاړله او دا درې ما شومان ما ته پاتې شو استاد زندګی کې ډیره سختی نه ده مور سختی را اتل لس کال می زندګی خوري ری تیر شوله او وقت تیری گیلا بچو د پاره سب بندوبست اوس ادری بچو را پاره دا ویل غواړه مچ دوی مرستو شي چې دې سره د لاس امداد شي مدرسه کې سبق ویلی شي علم پیو کې تعلیم ته جوړ شي لمان ته جوړ شي دا د ما پړار ما د چار سره مرستو کو چته یو کور یو مرله کور چار علاوه غشتو د دې غرمونه به خلاص شم دا درې ما شومان دي روټه روټه خوراک خاک سی سابي حمل راشم ته نور کېل ته روټه ورکی هغه لرا غوند کما هغه ورته ما خام ته دوه خوري سحر بل او بو کې واش ما غته د کم بیا قرمه او بو ورک ما غته د کم د دې خوراک ته هیڅ خوراک د دوی نشته ما ته بی بی ما له دار اور دار ته تم خبر چیر اورم دل سب تر اور ما سره پیسې چرته نه راشي دا کور دی دا حالات په دې دې کې زموږ زندگی او جون دی سب کو مچر ته سبا کېږي مور کې دل دیکھو شپه بس پدې درې پراتو او واتنو ماشیم خوري مچانم خوري لړمانانم خوري هر څه خوري ناس پدې ځنګل کې پراتیو
بچی داسې نه وي چې وای مور څومره سخته تیری. نه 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 هیڅوک مې نشته. یو بچی درته دا نه وي مور جانې چې مطلب ماشي خوري یا دا نه وي چې مور ګرمي ده. ولې نه دی خو وایي ګرمي ده ماشي دي غریبانان هم جاړي راته څوکم ببوز یې برته وخم او بس ناست دي را سره ټوله شپه ورته ویښې ټوله شپه ویښ یم دې ته ببوز یې وخم پردې کار پردې پټي ځای باندې زه پردې کار کوم څوک مجبوری مې ده زړه سارمان لر پړه دارمان لرم چې دا بچی مې تعلیم وکړي او چاته یو مرله کور راله چې هوا اغوښتلې او ما پکې یو کوټګې جونګړه جوړه کړو زه د پردو خدمتونو محتاجو متازو خلاصه شم پکې کینم صرف د الله مینه کوم الله ته تلاوت کوم شپه ورځ الله ته جاړم به دا دغه پړه ارمان لرم چې صرف د خدای پاک مینه کوم دا پړه ارمان لرم ګرانو کتونکو یو مورکه سخته کې وخت تیرې ژوند تیرې یاره زه چې راشم داسې پروګرامونه کوم کیمران کما نو نن سبا خو سوشل میډیا باندې خلک ډېر دي کار کوي هغې ته زه یم راشي یاره داسې مور سترګو کې اوښکه پاکه کې داسې بچو له راشي داسې خلکو درد کې ودرېږي ګرانو کتونکو دغه مورکه د ټونی ریا کې ژوند تیری او یو کواټر دی و کواټر داسې دی چې هغې کې ګن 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 پروت دی درې غړولو ځای پکې هم نشته نو زه دغه روریانو ته یو ریکویسټ کوم چې کم سربرا دي مشران دي کشران دي هغې ته زه ریکویسټ کوم چې یاره ټاون کې خنخه خلک شته خنخه مشران شته خنخه سربرا شته هغې ته زه ریکویسټ کوم چې دا ټاون کې یو بنگله ده او بنگلې کې دننه یو ځای دی یو میره غوندې د هغې کې ژوند تیری نو راشي دغه مور سره ودرېږي دغه مورکه سختې ډېره وایه مور نور په زړه بس پړه مې دارې زوی چې دغه غرمې دی او د کور ته مو ګورده لات ته مو ګوره او د ماشومانو ته ماشومان ته سری خولې پاتې دي ماشومانو د پاره سو ماشومانو د پاره دا غواړم چې دوی سره لاس هم دادو شي په دې سبق قران ویل شي ستي جوړ شي د دې راتلونکي جون له خوشي زه دغه غواړم او چې دې ماشومان سره مرسته وشي مرسته ته هاو دې د پاره مدرسې سکول دا مدرسې سکول واړم کنه سکول مدرسې ته مې وې ډېر ته مې ټیلې پونه چا مې وې مرسته نو کته دې خوده خوشاله کې او تاریخ خوده کامیاب کې چې زما د ماشومان د پاره رالي او تا زما ماشومان ته ودرې د دوی आवाज دی چیت کړو چې دوی مدرسې ته لا شو د دوی نس جوړ شي ان شاء الله زیبا ته څنګه ها بچي ما ته وګوره کار دې دې بلاروس په دغه راوړې دې په نشو راوړې دې دا ګل غوندې بچی پرې خې دي او مور دې هم تللی دا مور هم تللی هاي هاي بچی ته څنګه تاسو نوم دې عمر عمر وی قربان شم عمر امی یادې نه ها نه یو درته څو پوه کړی تا پوه سم نه کوي او ابو یادې ابو دې یادې ابو ابو ګور ډېر خوګه می وای ګران کتونکو دا پلار ډېر خوږم یې وای او بیا په داسې عمر کې چې پلار لاړ شي نو د دې بچي وجره په خوله باندې بل څه لفظ ابو مې یادېږي ښه تا د پاره څوک دا وایه تښتېدلې ده امي دې تښتېدلې ده دا ویډیو به د امي هم ګوري امي ته سویل غواړي چې امي درله راشي ښه نه ده نه ولی مور وی کنه مور خوډه رخوا گئی کنه مور نه دا غی ډیره پوخ کړی دی ورکه دی مور تختی و دی مور تختی دی له خودی دی بچو لا غی مینا نه دا ور کړی زکه نه غواړی کنه دی ما مینا ور کړی دا اوق ما پسې دی ونی ګرځي خپل مور ول راشي خنه دا مور دا د مور بم دا ویډیو مور نه دا کنه نه مور نه دا مور دوانو خود نه دا ما ویډیو خلکو والي دی ټکو ډیر پغټ بی زته دی نه لا سره وتی دی کډینا نو ګنا نه خطا نه خو نه بد زما د زوی ډیره ګټه بل بیزتی شوه زوی څه د وژنه شي شو نو بس د دې د وژنه شو کنه دا و د دې د وژنه شو کنه چې دا خزه نه ټوله به ګرځي دا ولا ته غلط و دا د قې وژنه حال په خلی سوي نه بزان له زور ورته نه به خیر کی ښا امي به راشد الله خیر دې ها وی نه پری دې را دي شي امي نه ها ګرانو ګتل ګو مور مور غو وسوی نه دی راځي راته او سبق خو به وې کنه سکول خو به وې کنه ها ها مدرسه کې داخل شې داخل شې سکول کې داخل شې موږ قرآن ختم کوو بیا تعلیم دې جوړ بیا به ختم کوو اول به قرآن ختم کې یا به سکول وې وي قربان شم ګران کتونکو بې مور بې پلار ژوند تیروي د د مور تلې د کور پرې خې دي او شې پلار او پلار هم نشي شوي د کور هغه هم پرې خې دي دا یو مور سره دی ژوند تیرې ته څنګه بچي ساسنوم دی ابوبکر وی قربان شم ابوبکر امیلاړه دا خو به ژوند کې ډېر کړه
تکلیف خو بډی ری اوس څه تکلیفات دی وایا کوم ایز خبره کو ابو بکر څه تکلیفات دی وایا کور نشته تاسو خپل بم پردو کار کې وایا بچی وایا پردې کار مې نه کوي موږ دا سیناسې ها پردې کار کې نه تاسو موږ دغه سنور ته ناسې ها جی شپه سبا کیږي ها جی ها دا کور کې ډیر تکلیف نه دی ولی نه سختوږي امی دی گوری سا پتہ لگی امی تو آئے کنا انا قطر دیو رازی نا رازی نا مور خواگا نہیں لے رہا والے نا مور دیر خوک دی والے نا مور خواگا ہی کنا قربان شم مور جانی مور تا دیو ام چراش مور چراش خبا شو یا آج یا با زندگی کس سکون راش آج گرانو کتن کو دا غبا چی مور اکی تلی دا واتی دا کور پریخه دی او پلار نشایی سٹارٹ کردی دی نو تکلیف کی دی دیر سخته که جوان تیره که دا ویڈیو ده مور گوری ورطه ام راشو یرا زوی در پسی پسلگو سلگو جاری زوی در پسی پسلگو سلگو جاری که دا ویڈیو ده مور گوری نو راشو پلاری نشو خوڑو پلار شپا ورز غیبی نشه تماشو پسواته دی داگه مورکه داگه نیا ورطه جوان تیره وی خود نیم پسخته ده یار وای اوس بچه در سره هیلپ مرسته دا ونو شي ها جی ها ها ستا سو کور پکار دے سب پکار دی وایا کور او بل سب پکار دی انا کای کور کور پکار دے ها جی او امین دے پکار ها جی امین پکار دا مور کے سو برو وقت شو لار کور دا ودی دا امیا شو شو خزا چرا شی ما تا برنگو کی دا زوی بد انشاء الله ز ہسپتال تا بوزم او د دې مور کے دغه کور نو سوتی دا اغه خو پتا نه اغه خو پتا نه لګیا خو لاړه غیب شو راغه خو پتا نه لګیا چې اړو شتم نو چې داسې حالات موږ سره تیر کو داسې ظلم نه مو کومه پر دو بنگلو کې کار کول زب کور ته لاړم دنیا پندو نه مې یو نه ما ته به روټه چې نه را کول زب دا کور نه راشړل لمه هلته موبایل نشو استعمال لې موبایل په غلا ساتلو دا غو بچا استا اخیری خبر است د مور کې چې بس خبردار چې دا ماشومان د مدرسې کې داخل شي پدې دی علم شي او د دې مور زما ځکه نه ته پکار هغه سره ما ډیره غټه قرباني کړې و دا د بدل پاتم درکم دا بنگلین اغوی وستل او زو په سر کراچۍ نه رااله ما زوی د ګل په شان پی د ما ولې ته بوبر پات چوي د لاسه نه اغې هغه په نشو تماشو ردی لاسه را وړ ګل په شان ورې مې کړې و امې پرې خو د ما دې باندې قرباني کړې مې یار چې د پنې کاوار مې دا کوم خوازي پیغله جینې ده هغه چې زو ما پنې کاوار غشته کنه هغه ما دونه زور راکو کنه چې یو الله ته پتره انې د ما مرستو کله نه زما خدمت کولو زبا لاړم د پردو بنګلو رستړې دنیا سامان به مې یوړل هغه به یو بل لور کوبه غرزول او پروت چرګان به خړل ما ته نه راځوختی دا نه د ما رچې ساتو نه د ما ډوډې نه د وبونه د خد کر مردار به د قشان پرتم اپریشن مې کړو د کو نه او شړل مرونو کر بیا لاړم هغه کر یو سور بیا واپس پر دې مور دې اوس نه د پکار نه د دې مور زمانه د پکار پدې مې نه د پکار چې هغه د ما ایس خدمت نه کوي هغه د ما د ما دشمنه ده زوی دې زوی مې پکار دې زوی دې پکار مې پکار دي چې زوی زو جون جوړ کوم ته نشو تماشو نه واړو ما هغه ته زواد وکم ان شاء الله مورکه کیږي با موبایل نمبر مورکه 0312 091371 دا زما نمبر دی دا به چلیږي په دې سکرین باندې ګرانو کتونکو
کاشف علی نن تاسو یو مور غږ کې خو کتونکو زموږ مقصد انسانیت د دې مور نمبر به په دې سکرین باندې چلیږي زه نن دلته یو جونګړ کور کې ولاړ یم زه نن یو جونګړ کور کې ولاړ یم دغه مور ناشته ده په دغه درې باندې شپه ورځ سبا کوي کتونکو ګیلان دی واتس اپ زما نمبر دی خو ډیر خلک ماته رنګونه کوي چې کاشف بھائی مونږ هم راشه مونږ هم راشه مونږ هم راشه زه به ټول لازم د ټولو غږ به اوچتوم د ټولو آواز به اوچتوم ټولو سره به انشاءالله ودرېږم خو دغه ټولو پښتنو ته زه ریکویسټ کوم ټولو مینهوالو خویندو میندو ته زه ریکویسټ کوم چینل درته زه ریکویسټ کوم دغه مور سره ودرېږئ دغه بچو سره ودرېږئ د دې پلار خاص هم نشو تماشو خوړو مور دې دغسې لاړه دغه یو مورکۍ ورسره کور کې ژوند تیروي هغه هم په جړا فریاد ویر مانې تونکو دا فیصله زه په تاسو پرېږدم چې دې سره مرسته ونوکي او ژوند کې په کار راشئ.